السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امو ټولو کتونکو دی هارد بال فائنل په حوالی سره زه تاسې ته نوی اپډیټ در کوم. څنګه چې تاسو ته پته ده چې چراټ کرکټ اکیډمي دی هارد بال ټورنمنټ کې فائنل ته وتلی ده او تیر شوي اتوار باندې دا فائنل د څه وجوهات دې وجې نه یواځې دې وجې نه کینسل شوی و. هم هغه فائنل انشاءالله تعالی سبو د بوت پریز چې تاریخ انمه میاشت 2023 او د بوت ریز باندې دا فائنل دی انشاءالله ځنګلو کرکټ ګراوند په بیو کې. که چا نه وي لیدلی باید مو سره رابطه وکړي. ګراوند انشاءالله 8:30 بجې حاضري ده او 9 بجې به موږ انشاءالله تعالی فائنل شروع کوو. او کوم چې موږ بار کتونکي دي هغې خواهش لري چې موږ دغه فائنل وګورو نو لایف سیستم به ورته هم موږ کوشش کوو که خیر وي. تاسې ټولو ته دا هغه دی چې خیر سره میچ کتنې ته راشئ فائنل او د خپل چراټ کرکټ اکیډمي بھرپور چې کوم دی هغه حوصله افزایي وکړي او د هغې سره په دې فائنل کې شرکت وکړي انشاءالله تعالی. وین بو دی موږ وي او سبو بوت پریز باندې دغه فائنل دی انشاءالله. ها مخه مشه. السلام علیکم.